السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګر مرتضامان جما اور دا محل موجود جما په پیراډایز سٹی کې موږ سره یو ډېر درون خو غرور موجود دی حکیم الله وای چې هغه ماشاءالله نن یو کانال پلاټ په پیراډایز کې ځان لپاره بوکو حکیم الله وای د پیراډایز سٹی حواله سره بس ویل غواړي زما دومره وایم چې پیراډایز سٹی ان شاء الله یو خو نقشه روانه ده او دا تقریبا بنیم کلمه تا کې بول د بلجیم نه خدي ماشاءالله په سلام باندې ورسېدو چې دلته یو کانال مو تواخله ماشاءالله کوم ملګری وی ان هغه ته دا ځای به خو خو چې اسلام وایي چې کوم شی ځان ته خو کې نه باید بل مسلمان ته خو بالکل نه په ځان په جوړه ان شاء الله په نور ملګری باندې جوړه په دې خاطر باندې ډېره مننه حکیم الله وایي امین امین دا موږ سره بل رور هم موجود دی وایي تاسو بس ویل غواړئ پیراډایز سټي حواله سره پیراډایز سټي مبارک کې ټول دا ویل غواړم چې انشاءالله دغه پاته کوم ټینشن نشته او دا چې دې دې چې هر سړي د پاره د سہولیات او د هر څه مطلب دی مطمئن دی او سره غلي یو نن موږ او دا روح دغه باندې چې ویل موږ یو کانال دی په کوم خپل هم واهي مطلب تاسو ته هم دغه دې چې راتلې شي دلته او په ډاډه په اطمینان سره کولای شي ځان ته مطلب کیرو د پاره د ډېر مننه هرور مې حقیقدر من چې دا و پیراډایز سټي دلته کې د څلورو کالو په انسټالمنټ باندې موږ سره پلاټس موجود دي صرف اور صرف 4-5 لاکھ روپیه به ډاون پیمنټ ورکوي او 15-20,000 ماهانه قسط دی هغه ملګري چې پیراډایز کې د خپل پلاټ خواهشمند دي د خپل کور خواهشمند دي نو بالکل رابطه کولی شي تیار کورونه هم په انسټالمنټ او پلاټونه هم په انسټالمنټ اجازه غواړم استاذ ضرور مرتضی.